ملګریه د ټوله پښتانه د ټوله اوریدونکي اول خو السلام علیکم او بیا بخښنه وړي ځکه چې محفل کله کله داسې شي چې رنګ بدلول غواړي خو اصل خبره داسې ده چې موږ که په خپله باندې هر څه رنګه وي خو بل ته دا کوشش کړي یاره بل زړه ته خوښي مې راوړي او نن د ډېر وخت بعد بیا زه او ګیلمان سره میلاو شولې او دا چې سره میلاویږي هر څه چې پښتانه سره میلاویږي دا په مینه محبت سره اوس ول مو دا ده چې د ما نه نفرتي نه لرې کستی یو ښه سی د ژوند هېڅ پته نه لګي خو د وخت او د حالات هېڅ پته نه لګي ورځ که ارمون وي خو وخت کلی وي اوس د ملګری بیا خاص کر د دغې مشر دا هغه وه چې موږ ته خامخا ته او ګیلمان دواړه مذاقي بلکل خو بیا داسې وایي که نه چې نوم وې زه څه درته وخله چې پلونکی لرې که نوم وې زه څه درته وخله چې پلونکی لرې که جانمان وایي چې نوم وې زه څه درته وخله چې پلونکی لرې که وایي چې آشنا که زړه د ویدمیان نه د خرټای لرې کهوایي چې زشکو مې ډېر دي خو دا یوخو مې بیخي نه لګي زشکو مې ډېر دي خو دا یوخو مې بیخي نه لګي دا په پرادې ورو چې ګاډېږي دا ترې ارزیای لري شپې ولګي سارو مو ته ګیار په زړه کړه زه خو مې ډېر دي خو دا یو خو مې بېخي نه لګي دا په پردې ورو چې ګاډېږي دا ترې ارزیای لري وایي چې غریبون روشي دول تاکشینی خوره ایله وکړو غریبون روشي دول تاکشینی خوره ایله دا میږه کېر نبره یو پلکای دی ورپسې د کنینه دي ورسره وایي چې غریبون روشي دول تاکشینی خوره ایله وکړو تو ته کوي تکلیف د دوې خولې نه پلکای لري پلکي دې لره چپشلی و وینه څه بل کسن نه وجه کوي چپشلی و وینه څه بل رنګ نه وجه کوي چپشلی و وینه څه بل کسن نه وجه کوي خدایا دا سوال که چې د مونه لا پرای لري چپشلی و وینه څه بل کسن نه وجه کوي خدایا دا سول که چه ده مونه لبنه دا پرای لنه که خب پرای دیلنه سابر اتخا همیشه پاڑا ولی بلوٹ بیا سابر اتخا همیشه پاڑا ولی بلوٹ بیا دام را ننگینا پچاما کستی گیڑای لره